والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه مود اسلام رنے دا مولانا صاحب دے شودے یو تقریب دے زد بیمورے پلحاظ بندے شپی جلسے تا اکثر ندر ماں خوچ ڈیری مجبور کڑائی نو بیادا دیولا زیخو مشتا دیر لرے پریوزی دیر تکلیف مند ہے چونکہ دے خفیص ہے وہ دے دو دیرینا دے محبت پا خاطر بندے زتوستا روغلا دے مزدگارنا یوا خبر چالو دو چے بار بار علماء نوردی شاہ تویئی آمو تویئی چے تد کربلا واقعہ بیان کر چونکہ مو اصول دادی چے زا موضوع خلاف تقریر نکو دا دے ورو تقریر دے مووی چے تقریب سے دے ورو خبر وشیاغ واقعات بیان شی خو ملگری میں نپریر دی پا خوشی سے غم خبر بند بیان دی او دے غم خبر کا ورو آئے وہ دے گی تقریر بندے کو خوبیا خدا گاڑ وڑ نوست ہوئے خوچی یور غم جن خبر بندے کو بیا غم جن خل پا قبرستان سے پا شگے و پمزک اکشینی والم تا خبر کو دیر پا فکر سرنوستی کتوس خم اخی منپرر دے بیو سنت عمل دا کے چے دا سمرا پا کٹینا نوس کسون نیو چے لرے والمونن ہوئے نو دا کسون ارمخششے و بل شرده دا چے دا وڑی کی ویڑ کی لشکی ورستے شے چے تو سے بجلی و نسوی دی دے فول فور بجلی چے دردریمی دے گریڈ نا تو بچیونی لشکی پتر سے دا مشرون در مخششی او کارڈ بندے او یو کاس بغیر دے والمانے نا آخا چے دے مو دے مخنا دے لاؤڈ سپیکر دے حرن نا سڑتا نوی نس دا مخش کسون ٹول کشنے او دا وڑی کی بچون لشکی ورستے شے دی طرف نا چے سوک خپانا شے زو گورا پشتے شے خبرہ توستا کن چے پا کارڈ بندے یو کاس خنوستوی بیاوے مو طبیعت خروپی دیر پس بچونے تو سورستے شے او دیر تنگ تنگ شنے زا دیر مختصر خبر اکڑل غوڑا زا بیموری بچونے تو لشکی پسٹ شے تو اس پسٹ شے لشکی دا وڑی کی کڑاچی پسٹ شے دا مشرون مختا مختا شے نا دغ دیش مخ شے نا روش مختا ہو دیش روش پترپال بندک شے نا ہو دیش ترچک شے دے کاٹ نا ٹول روشے پا منل شے خیر دے اوسترگے میں دا منا نظار کو چے وینا ہو تو اس غلیے زیمہ پا کٹینا بندے او مخت کشنے چے دا سنوی چے فرشتے او فٹو غلط ہو نبوسی دا ورستے کسون ویل لڑے خپاشوے کسان دا کسون روگر دے مخ کشنے تو سے لشکی ربخو کرشنے چے دا زیز یود چے لشکی مخش خرکات روکے کہ دا شیطون زینا بند کے ویا چاوز باللہ من الشیطان الرجیم خرکات ہو کے شابس دا کسون خرکات ہو کے ورست زینا نشت خل دا غاسوی لوڑ دی جزاک اللہ بارک اللہ مود اسلام رنے زد چاپا بندی ماننا و چونکہ دے محرم یاشتو بیا دے چکلا دا خبرار تا وکڑا مو پڑا شخا موضوع میں بدال کچی چلو محرم یاش لرے ندو و دے عاشورے ریز تا خلاص و تریزے پوتی دی ادھے پا ترتیب بندے چی دا ملگری نداری جی و دیوی چی میر وقت دا پیسلا کڑی دو چی دا روشی
ونن خې خبره زکه معنا چې سپینږیری پلوري مو غونده لره سړی ته دای ولاګه د دوی د دوشکی د زینر ته وکړه دا استقبال د پورا او زدارا کټلنچر نه خډل جوس میرا چې د دې عزت دا واستر رسید دغه معنا دادو چې یعنی د وسورتي په مسار نه تیروي چلش کی عزت سړی دیر کو به د ډیرو امید لراو چلش کی د بے قدر کو اگی نا واست نه در رسی کني نیر د بے قدر کوي دغه د پورا توس توجه سره کښینه څوک خوسیږي کاشکون و د حسن او د حسین د خبره چې بیان توس ته د امتیاز احساس وشي نه د چګاول چې څک شړای ونی نه بدا توس شکون نه دا شیا دی دالش کی تجاوز کو په شک کني د شک نه ز قربان شو خدای د شریعت نه تجاوز کو خرت علی صاحب خدای مرتبه تا ورته دیو جنمی کافر کوي ورنه عشق چې 50 خ موجود وي زسن اسی شهای ته تلا بیا د سن اسی په حج شه زپوس دوم چات شو یا چې دا کله سلام وړي او وشتای نه خال په حجر اسود سره ورتراب بیا مو سره پوسټه د بلې عقیده ول سړای نوستو توستا او شای نه ځکه چې کله په توسه دغه سی نو دا زون غشا پارټي بیلی د عالمونه او دغه پارټي بیلی خو مو په طبيعت شنل نو اگر ته چې دا به وقوف خلق وګوره مولانا سے پود دیرو کا چتر مو چې ما دا د سوول دا خواشکون دی عاشق سړی د پوره هم مکروه خبره جایز دي دا خو د عشق نه کو ته خبر نه نو د اسلام رنه دا د حسن او د حسین د عشق خبره دا زتو سے په مخشه دا د پلور د مینه د خطر او زخپل موضوع بدلاو کني چیرې پوروش د غم خبره نه کا تکه چې توس چې وژړاو وی د ورو جلسه خدا خو بیا شا خبره نه دو دا د کربلا واقعا زتو په مخشه عجیبه ترتیب باندې بیان کا مفتی محمد شفیع سے پدا باندې مستقل تحریر کړای د کتاب په جوړ دی خو به کنه هی کا خبره ته غوته وری بیا برداشت لوړ نه دي دمره تکلیف په تیر دی چې کلا خان یزید ته د امیر المؤمنین لقب حاصل شو د خبره توجه سره ده دا شیعه چې زون وای دا غدر اول شیعه کړای د خرد حسین سره د خپل غدر په وجه باندې پښمنه د وجه نه وزوري نه وای غداری اول دې کړی بے وفایی د سره کړی نو خرد حسین رضی الله عنه په مدینه منوره شه تشریف فرما دی چې د مدینه گورنر وته ویل چې ته د یزید امیر المؤمنین حکمرانی او حکومت او امارات منه کنا دوی ته ویل چې زو مشوره وروغ عبید الله ثلاثه یا اربعه ټول جمع کړل عبد الله ابن عمر عبد الله ابن ابو بکر عبد الله ابن عباس نیرا زیوت صحاباوی شورا روغشتلا چې د بیعت شریعت پر سره څنګه ده مو طرف تر ګوره مخینه او ناړه چې معشوقه خبرار باندې بیانوي بل دی وګوره نو چې کله هغه ټول مشوره وکړه حضرت معاویه صاحب جلیل القدر صحابي و خدای ته ویل چې دا ترتیب نه و خرس ابو بکر صدیق سے بچای و خو پښورای فیصله وکړه د امیر ټاکل و دیغه حضرت عمر سے بچای و حضرت علی سے بچای و حضرت عثمان سے بچای و لیکن د پخپل د بچی د پورا امارات نه دی غوښته دا صرف او صرف یو حضرت میاں سے و حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ چې اغي خلق مجبور کړل په بیعت باندې
وہ تویوے چے تو سے دی یزید اماراتو مانے لہذا دا پا جبر سر رو غلائی دے نا دا حکمرانی و امارات منل دا لازم ندی بس دا خبر آوائی دے خلاف وکو دنیا سے دا خبر اڑانگا شد خرد حسین خبر گپ کناو چی دا آواز کفاتا ورسد دا کفاتا دا کوفی دا سے جذبتی و جلالی خلق دے امام اعظم صاحب دے کوفی ہوں دے کوفی اکثر دے امام سے مذہب دیر زیوت تے خدا دے کوفی خلق دا ترک دغه دا د بیت الله ولا دعا سوا کولا د حکمرانی کړی دو اگی بالکل د امام سے په مذهب باندې عقاید وی دا وی چې کیم رغلی دي دا اکثر امام شافعی سے امام مالک سے امام احمد ابن حنبل په طریقې دی وی دیو جناره خبره ته دی چې شرک بل خبره شتانه نو کوفه خلق مشوره وکړه مو طرف تر ګوره چې کدا خرد حسین میش تروشی میش و د امارات اومانی خدا دنیا مسلمہ کڑے واچے کفی خلچہ سراشی بیا سوک مقابلہ نشی کڑے دا توتیہ و تمہید پر شکل والدہ خبر از دا چکلا دا خطر ورس دا مشورہ و غستلا آر خبرہ پر شورا سر شاوی نو اغیوی تاویل چی جیتا خپل مدرم تو دا سے وکا چی یو قابل سڑائی ولالا چی حالات ملیم کو چی تو تا سازش نوی جوڑ شوائی نو دا پاگی دیشے یو صحابی ولو جان دے خرطوکل سے بچائیو اگی تاویل چے تلوڑ سا دے خرط علی صاحب دے کسر وریر بچائیو نو چے دا خبرہ اوکڑا اگی وطاو چے صاحب توس خدا پیسلہ اوکڑا خو مو خود دعا بچون یتیمون اور پوتی دی یو محمد دا یو ابراہیم دا یو تلویر دا یو دشپیر کولی دا خو موٹا برا خو اس مرا شوی دو دا سا وکا دیوے تاوی چے دا دا سر دیا خو پیسلہ وی شوی دا چے دائی کلا کفاتا لوڑا گئے دیر استقبال ہوکا دا یو شاندار تقریر ہوکا اوے تویوی چے دا دے مولوس دا دے خرد حسین لوستا ہے نو دا بندے تو سے باعات ہوکا نا بجلی چیوی بیدا غرغوری تا خود ضرورت نشتا بجلی شتانا شاہ نو چکلا دا خبر اوکڑا مطرف تر گورے نو دے خرطو قیل سے بچائی مبارک سرا دے دوی وڑی کی بچوں نے لاز ذرا کسو نے دا پلوز بیعات ہو کجا دے خرط حسین لوستے نو دوا مارے شل زرے کسو نے در مارے دیش زرے در تلوار مارے تلوشت زرے چکلا 50,000 کسو نے بیعات ہو کا نو دو دیش دخط و تولی کا چوی سردرے ماویس فیضا ہموارا دو خرد حسین سرا دے ملگری الرون شا لیکن ملگری دیر مانے کچھ تک دیتا مناسب نہ مدینہ منورہ سے پوتے شا خدای نہ مانے کے دا کچھ کلا الرون شا نو تدبیر کونت بندہ تقدیر کونت خندہ بنی دام خو یو تدبیر و سج جوڑاوی خو تقدیر پر خون دی چدائی مدینہ منورینا روت او کفاتر نردش یزید خبر شا نو یزید فوراً بشیر دے مدینہ دے کفی گورنر و اگی تا چیٹ ولی کہ عبیداللہ ابن زیاد تا چار دیر ظالم سڑائی ہوں چھتا میں کفی گورنر کڑے او دتا دا چیٹ ویر استے آڈر دائی میں معذول کدیا گورنرینا خودوی تاو چه زو ورنا وزر ترانگی خالقو طول دے حسین پتا با دی وی چه تفیقس دے دے ورنا وطلنا مخشی وارز تاریخ داز بدل کا چه اوستے غی حسین غند باروبار کا لشکار خد دونی پا مخر اوچوا اوس بند دونی اوچوا خالقو پا دوکا شروع چه حسین رو گئے
جدائی کلا ویرا غای لوی استقبال یو کخرت حسین زندہ باد نارے ہو لگے دے خوچ دائی کلا کشنستا پوست پو دے گورنر پتخت بنے نسٹے آڈر یو اشکرا کچھ بشیر تا موضوع یہ وزا گورنر یا زد یزید دے طرفنا نو زا گورنر یو فوراً کارفی نافذہ کر وہ اعلان یو کو چی سوک دے خرات وکیل سے بچائے دا سوک گرفتار کو دمر انعام ویوی سبوٹم دا خال کر جمع کرل دے 50,000 پزیبن دے 20,000 خال پوتی وی دو مارے 10,000 خال پوتی وی حکومت خال تا پیسے ڈانگے کڑے و خوف و حراسی وی روچو وان کہ پیسے اخلے و دا خبر ڈیرہ دے خطرے دو کارفی دو نو چه کلا خان تلوار مارز که دلا دسر ایسوک پوتے نشولو کارفی نافذا وا نو دا خپل بچی پا گوتا و نیول ایو دروزاوے او تکولا اوی تویویل وی تای تسوکی ویچ دا خرطو قیل صاحب بچائیاں دا خرطو حسین طرف نا قصیدیاں مشتشی برو که اگی وی تاوی چی میر مخانشتا دیر سخت خطرہ دو نو دای روغا قاضی شوریخ تا اگی در روزای اوٹا کولا ویتویوی چی صدی ویچی دا بچی میں سنبول کا وزم ایدون تا وردرما زی پٹھاولے والنی 4 سر دریمی او مختروشی نو سبو ایدون تا روغے ویچی گرفتار یکا ویتویویل چی مرگ نندر رخو چی دے لاش بیزتی میں وہ نکے مو لاش مدینہ مناوراتا والا رہے چپو درچتا بیلڈنگ تا چک کا وہ ساری اکلا ہوئیاں آرسوس کی دیوی نے اویل کہ لا الہ الا اللہ ذکر وکے نر وشد جدا شدی خدا مبارکہ کو لا الہ الا اللہ جہر سرا پشتگا آواز سرا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نو چکلا خان اے دلاش مبارک ساری اکید دے درچتا بیلڈنگ نار اولوے دو وہ دو وجودی چی سمرا تکلیف فیر کا اخبر دے برداشت نہ دو اے دو بچیون حکومت کرفی نافذ اکڑا چی دے وقیل دے بچی زمن محمد و ابراہیم کا چا گرفتار کڑل میرواتا ڈیرے نام میرکی دے قاضی شوریخ اخپل بچی تا اول چی زخو نامدار سڑائی مخال پیرانی آدھے شام نا کافلہ مدینہ تدریمی دا بچون ور مخشکا اس پیچو دینا مخش تاجد پٹیم راون کڑل خوچے کافلہ تا ور رسدر رونیو شوا وا کافلہ وی نتیرہ شوا نو ادائی دنر واپاسو چی میر دنر دے زمخا نوی نو دا سے ونوا سرویغ وندے آتا دوا سر ورننا وطل دے قدرت شانتا ہو گورا چی کیم کمانڈر ان چیف وان او ٹول خلطا دا ہدایت جاری کری چی تاسو دے محمد دے ابراہیم سرینا رو رے آگی بی بی پاکپلا دے گی بی بی بارتا تلیوا خوچے کلا دو ویراغلا خاستے پورا چوے قتل چی دوا بچون پدا وناشی دے خاستا چی گوتے وڑے دے چغے ہووالے نو دیر ونی وال چی چوک یئی ویچی میش خود مدینہ مناورے یتیمونی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسیونی میر بے وطنائی مسافری چی سرتا ونوی محمد و ابراہیمی ویچی بچون ایت شای نشتا کورتا راوستل خوراکی ویتا تیار کدے ویتا ویچی میش پا مارے بندے خوراک ندرومی برو کا صرف دوا سرائے سم لستل خو خوب نویرتی چی نیماش پاکے دا چا کمانڈرن چیف روغا چی دا خلق کیڑان کڑی وی چی دا بچان ارمین دکے بی بی ویتا وی چی تچال و چیر تتلائے وی چی بخت چار و نکڑا کنی یزید
و عبیداللہ ابن زیاد دیر انام منلائی دے چه کچا چیر محمد و ابراہیم ارمین دل کرد نو پدگی ٹیم شے چه دا خبره اکڑا نو دو پا نصیحت ویتا لگیا شو اب شیٹینگ گوا ویتاوی چه گورا دا سے مکا دا یتیمون دی بے وطن دی دا خدای نا رزقو غوارا دا ویتاوی چه سی چل دای تو ماویل مانے کهوی چه گورا کتا میلاو شو چه ویتاو نوائی چه پا دغ دی شده یا پا خبر لگیا دی چه ابراہیم وزرل محمد چه شروع کرے گیجے سر بدالے کرے دے غوش ویتاونی ہو چه دا سوائی ابراہیم توائی چه دے مارور مبارکا آئے دے مارور مالو میری دا چه دے ما پلار لکچ شہید وی دے ما پلار دے دنیا نرخصت شوائی دی ما خوب ولی دے چه جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا گرد و نواشے پر ریاض الجنہ سے جناب رسول اللہ ناستو صحابہ کرام ناستی خرد حسین ناستی چه ما پلار مبارک را گئے او پریسارے پغیشنی ولی دی نو جناب رسول اللہ و تو فرمے چی چیر تراغ لے وچے ما دالا دی دین دے پر اخپل سر قربان او فرمایا جناب رسول اللہ و تو فرمائل چدا خبر اوکا چاوڑی کی معصومان بچان دے پچا وسپارل پدگی ٹیم سے دی جناب رسول اللہ دسترگ نشکرا لے صحابہ کرام پر رڑاش والدہ خوب وینی چت خورال بچان دے پچا وسپارل ابراہیم توائی چے دے مارورا محمدہ معلومی دا چلے ملکہ چے ما پلار دے شہادت جام نوش کڑے پدگی ٹیم سے دا کمنڈ دے چیخ پلا بی بی توائی چے دا سوک دی حل بایا نوا دوی پپشے والویدہ کہ پا خدای ملے بیتلائی دے خدای نرزقو غاڑا گورا دا خماسومان دی یتیمان دی بے وطن دی چیسوتا ونوائی لیکن دا ظالم نمانے کے دا او دای سنگ تکڑا او دو سرائی دے کٹنا پمزکر او ویشتلوائی چول او روان یکلیوے پیو سار نیولائی دے بلی پا بل سار نیولائی دے دیو بلتان دائی سر و جنگوی او دے دسترگ مبارک ندیش کے باران شورو دے ابراہیم توائی چو دے خدای ظالمہ میشخو مسافری بے وطنی یتیمانی دی جناب رسول اللہ دے خاندان نئی دے خدای نشرم در والا ماشت نشتا ایسو موایا لیکن دا ظالم ستر سویرہ پیرا نغلا بیاروان کڑی دی چه سخرات ہے ورہ سول نو لاس نئے چخلاس کردوا سرائے پپشے اولویدل دسترگ نادیش کے باران شورو دی اوہ توائی چو دے خدای ظالمہ میشخو یتیمانی مور پلار نلری بے وطنی معصومانی پخپل بل بچ رخم راوالا میشتا اتمایا لیکن ظالم والا گدا دو سرا بچانی بل ترا نردیکو دو سرا پسار باندے ونیول داسی ودرا ولتی رہے اوچا تکڑا دوے سرون کلام کرل ڈاڑے ولوی دی او سرون پلاشنی ولی دی دے پسری شنڈے بند دا کلمہ جریشوا اشہد اللہ الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ظالم الروان دے اثرون پلاشنی ولی دی چکل بی بی ترا آگئے چکل پمزکا گزار کرل دے وغی نوین روان شوغ بیار سوس کی دیوین اوول کہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بی بی پا جڑا شد جڑا سرا بے ہوشا والویدہ سلگے والے پجڑا شوی توی چو دے خدای ظالمہ داسر شونڈے یتیمان باندے دی تیرا سرنگ را کشکڑا خدای دے تباہ و برباد و گرزوا
دا یو لګه د دی په وال باندې شروع وکړه لیکن دا و توای چې ظالم زد دمړه کړي وای خو چې بچان ته د سویلی نه وای اگی ظالم دا دوا سره سرینا اوچت کړل د عبید الله ابن زیاد په دلبار سے په تخت باندې گزار کړل لیکن چکلا آوینا چې بیا پمدکا گزار کړل وینه د روان شوي فوراً دیغن الفاظ دار علل لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یو عبداللہ نامیدون چاہ پتو سازش ترہ خلاف شوائیوں دی جناب رسول اللہ عاشق و اللہ اکبر نارائے والا بے ہوشا پمزکا گزارے دو لیکن لگی ظلم پتار سو ویرارا نغلا کہ پدگی ٹیم سے اطلاع ورہ سیدہ چھ خرد حسین دے کوفی اطراف تارا ورہ سیدہ یو صحابیو چھ دا پسازش رو غلائیوں اگی درخواست و تولی کو کاسد تاوی چھ حسین تاو یا چھ حالات بدل دی چرو نشلو خرد حسین مشورہ رو غشتلا چھ کلا ٹول ملگری تاویل نو چا یوا رائی پیش کا چا بلا رائی پیش کا دو تو فرمیل چا نسیات یو کمیجو واپس شی علماء فرمی چا مشورہ دغا خوشوا خود محمد و دے ابراہیم تر زمن چک شول ویوا چغا دے نارائی تکبیر یو والا ویوے چا دا خود دیر بغیرتو بودا یا رب دیر غیرتی وی چی میرو اخپل شدتا واپس درومی وہ دے ابراہیم و محمد وینے بندے دا کفا کا کڑاوی میر دا اللہ پر ذات قسم وی چی یو دے دے انتقام واخ لیاوے میر وینا پا کفا شتیاشی دا کدائی نشی بے خو نارائی تکبیر شوروش مجال وہ چی سکتم کدائی شوال چی کلا ورہ سے دو دغش زرکسن مسلح فوج امیری خر پہ مقرار کا خر نہ میرا چا کلا رو گئے نو اگی درمداری و سر اوکڑا امش پیشیل مینز امامت خرد حسین وکو مزدگار مینز وکو و توے فرمیل چوے سمیش تا اجازت وکا چی میش واپس شی لیکن اگی و توویل چوے عبید اللہ ابن زیاد ویلی دی چی یزید ویلی دی چی اجازت نشتا مو پا مخشوے حاضر کے کشمدائی ارتشا کنی مڑوے دوے تو چی دتا خوز ناظر ہے چراون شل نو مزدگار مین دی چی وقت دیو تقریر وقت یوا خطبہ اولا چی مفتی محمد شفیع سے با خطبہ نکل کری دو چی دے برداشت نہ بارا دو چی ظلمون ہے تو اسمو نہ پیدا نہ چی سو کیو اسے دی چانا خاندان نیا تو اسے دا ظلم ویلے کئی کچھ دیکھ لاؤن منل نو تا مخشش و چتلائی نشے نو جنگ بندے شیری ہوکڑا واقعہ ورداد و مختصر نقطہ تا ذکر کول گوڑا نو چی جنگ شیری شو دو کسونو جنگی دل دے دیر پا بہدری سرا دے دیر کم ویوا دیر سید گناز زیوت وی دے اویا کسون وی خواویا کسون خدیر کم کسون وی صحابہ دیر رائی ویرکچ دا شدینا ماد سرا بیا خو آخ دا زن سرا بیت لیوے آیا تکلیف جوڑ شو نو مزدگار منزو چوٹی شوا دا خبر دے برداشت نا دو تکی عثمانی سے دا خبر تا اشارہ کڑی دو خرد حسین پاو دو سب بندے لگیا دائی کہ دا مخوین دا یو ظالم پہ گزار وکا دا دخ طرف تا پستا مخ بندے ہوئیشتا چا دخ طرف تا غشای پہ ہوتا دا خلے دے بے پزی دیوین اڈاکا شوا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسائے مبارک خرات حسین اختبت دعا وکڑا اسڑائی دغا سے مرشان چی چاویشتا خلے وسیر اللہ شوا نخل مبارک آوین نصفاکڑا غشای واسطا مزدگار خود بای بیا ہوئلا لیکن دے بیا نمانے کے دل سبو چی جنگ شروع شو دیر زیود جنگو شخو پا دے بندے او ببند کڑی وے زیود تکلیف تے دغے ہو دے پروردگار شانتا ہو گورا کہ پا دگی ٹیم سے پا جنگ سے علی اصغر
دیر سخ ولاگد خرط حسین رضی اللہ عنہ بچائیو چکلا وراسے ولاگد نو آروغا چی چوٹی اکڑا دے مقابلے نا دے خرط حسین پا غیش سملتوی چی بچیا صدی ہوئی چی اس تکلیف نشتا خود تجائیں نو دا خیر مبارکا خرط ساکینہ رضی اللہ عنہ و در دلا میر مبارک خرط زینب تاوی چی تا اطلاع ہوگا و تا چی ظلمون کمڑوے و خی عزیتون خدای بخور خلوصے کے تجی دیر ساخت تجی خواہ بنا خلوصا علی اصغر سلگے وئی چی گزاری پہ ہوکو پا داشی طرف تا رگ بندے غشای دا پا جولائی شے ولا گے دو چی ویوی چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ خرط حسینوی چی انا للہ و انا الی راجعون استرگے ویر پٹیکڑے پوسن عدد استرگے نیش کے دا پا مخولوی دی خرط زینب وی تاو فرمیل چی سوش تو خسترگ نیش کرو گلو دائی خسلگے بند کڑے ویچ آرام تاثر شو وچے کلا دو روغلا و دد روح پرواز کڑے ہوں دو پوس پہ ورسم لستا بیا پسیدون شخو ڈیرہ جذبہ و جلالوی دد دیگ یشتا ورکو خرط حسین رضی اللہ عنہ میدان جنگ ترو گئے خو پدا جلال سرا شیری اوکڑا چی دیو مقابل مخا خونوا چی سی کسونو مختور عادت نشو تم گیتا اغدیشے شمر دغدیشے رو غلائیوں دا خروی چی لشکی گزاراکڑا خدا شمر دیر ظالم تکی عثمانی سے بھی نو دگی دے پیرا ڈر اوکر درے بوند دیش غیشی مخترف تا پسینہ والا گدل یا دوا بوند دیش مختا و درے بوند دیش تر طرف نا پہ ولا گدل دائی پڑ مخی دے اوس نا ولوید جیمے مبارکا ولید فوراً شمرر منڈکڑا دا پسینا پوسک شنست چوڑے رواستلا خرط حسین بے ہوش دائی خوچ ہوش رو گئے و توی یا شمر ما تفعلو بی اے شمر ظلم دا جواب را کوا چی داد سیرا دا تا خو چوڑتا یا راستلے دا ویچ ماتا دا ڈر دا چی ساریر کلم کوا یزید دا سار پہ انتظار دے خرط حسین و تاوی چی زیوید و خبر تپوس کوما ایو یومن ہیا نند تشی ورز دا دائیوی تاوی ہیا یوم الجمعہ ننغی جمعہ مبارک ورز دا بیا خرط حسین و تو فرمیل ایو وقت ہیا دا دے تشی وقت دے خبر نمی خبر آواو دائیوی تا چی وقت صلاة الجمعہ اے جمعہ مبارک دل منظر ٹیم دے خرط حسین رضی اللہ عنہ تو فرمیل چی شمر دا جواب را کوا چی ویس خطیبان چی پا ممبر بند ناستی تشہی بایا نوی شمر وی تاویل چی قرآن بایا نوی او دتانی کا مبارک حدیث بایا نوی خرط حسین دی جناب رسول اللہ دینا مروے دی سرا دسترگن دیش کے باران شورو شو پا مخپرے چکی میں خٹے ہوئی نشاخے وی آپ پا مخا بند روان شوی دوم رضیات اوش کے رالے چی پا مخپرے خٹے ہوئی نے پات نشوی شمر وی توائی چی تاسو خو مرگ نا نیرے دے مرگ نا لکا چی ویرے دے دائیویتا چی مرگ نا نیرے دلائی خو اے ظالماتا تا طرف نا دردرومی چیا خو میں دینی کا مبارکہ حدیث علماء کرام پا ممبر بیانوی او تے دل مسید سینے نا ناچی سار میں ترنگے کاٹ کوئے شمر وی توچی بیسو آئے ویچ دمر اجازت راکاو زخو مسافر دا نن دو دا سلوش کولا کیڑی چے کلا تقریر دا سے زیتر ورسی چے شیطون یہی چے خلق کے لکا چیڑی نا بدل کنی دا یا بجلی تا گوتے ویری یا جانیٹر تا گوتے ویری یا سب بلا خرکاتو خدا شیطونی خرکات
مود اسلام رڑے پدگی ٹیم شدوتا ہوئی چھ بیسوی آئے ہوئی چھ زچ دوارا کتا دی جمیل من دا مشپشین من زادا کا تبینی ہوئی سینہ دے غیش نڈا کا دو اچر بیدور شدو قرآن پاک داس گردوں لکا پستاول چھ گردوے تو سو قتلی وقت دا شیخون وی دغه دا قرآن پاک دا سے سنگ تا دے پستاول گوندے آچا اولا ہوں کچھ پہوش را گئے قرآن پاک کی روچت کا پسینہ پوس والا گو نو پا دغ دیشی پس سجدہ بندے پروتا ہوئی سبحان ربی العالی ایلو یا خدایا ایسے پروانشتا دے مانی کا مبارک خلد قرآن پسار باندے وی نینا جنگے خود سے ڈکا شوے او خدایا پا مقش کاڑے شاخوے تائف تطلعوں طول وجود دیوی نینا لوہ لوہانو اس پروانشتاو نازانین پیامبار پا جنگے خود شازی ما پا خپلا قتل دی کہ دے پکانی وشتے ہوں دا لاندس جان سنیا سفلانا لاند غاش خلے پلیری ماتو خلے وین نڈا کوا رمالی و چت کو او فرمی کیف یفلح قوم خذف فمن ابیہی من دم جاس جہل کو مچالی دلائی کہ خوش پیامبر خلے دیوی نے نڈا ککڑا ما خو بل جرم ندائی کڑائی صرف خلط داوائیں کیا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون سرتاج الانبیاء رحیم و کریم پیامبر تاو گورا علماء فرمی چی رمال ید دے پارا نیولیوں چکا ماوی نمدکا تلاڑا چی دا سنیوی چالا تالا جلال شراشی و پدا کفار بندم زکا و ناڑوی جہنم تلاڑ نشی کویشت ما خبر نو منی دے پاولا سے ادا سے کسانوی چی ما خبر و تسلیم کوی نو دے مانی کا مبارک خلد دین پسار دیوی ننڈا کا کڑیوا اس پروانشتا یا پروردگارا چت ناراض نشد ناراض نئیما پدگی ٹیم سے خرد حسین رضی اللہ تبارک وطنو پسیدہ پروتے چو عبیداللہ ابن زیاد راغے شمر تاویل کہ دی حضرت حسین سارویل نہ موجود ہوئے چتا مڑکڑے دی کہ کلا چاوے تو چنا دا خوشنام دائی دا دل مانزے اجازت ور کڑے دی ظلم راغے دائی پا سویدہ پروتو پدا پستنا سے پلاتا ہوئیں دے سویدے نا پڑمکے گزار کو بیارا منڈکڑا پسینہ باندے پاس کشنستا چوڑے رواستلا دلاند شنڈ مبارکا قدرتی دا سے تک کسراواتو ہوئے چکا گلے دیور کڑے دو آ شنڈ مبارک ہے ونی والا او چوڑے پہ والا گا والا ہوئے چے حسین دمرا دے نالا لوما اول دے دا شنڈا کاٹ کاؤں داغا شنڈ دی کہ یزید بیعات نہ دے انکار کڑے ہو دا شنڈ دے اس کلا نپریدما عبداللہ یو جلیل القدر صحابیوں دا دید بری کمندان و عبیداللہ ابن زیاد عبداللہ راغ ترے پلاس شوا عبیداللہ ابن زیاد تا ودرے دو پدا ناس شیویں دے دی سینے نا پڑمکے گزار کو عبیداللہ ابن زیاد و ترگوری ہوتے کہ عبداللہ تخما ڈیرے بریس پوئی اللہ تا دے خطاش وکا چالتا وشا لیکن دیکھی دستر کے تک اسرے خط لی دی وہ پا جلال شویتا ہوئی کہ خبردار ساری کلم کا پروانشتا لیکن دا شنڈنا ودرے دا غاغ شنڈ دا کہ جناب رسول اللہ مسجد نبوی سے ناستے کیا میواوے تروڑے و بابو سلام تگوری کہ حسن و سلو کلر درومی چیز میواوے گزار کماؤ حسن حسین پمنڈرالل جناب رسول اللہ ناستی صحابہ گیر چے پر اولار دی دے پا جولائی شکشے نستل نو دمیوارو خستا نیمائی وخلطا گزار کرا نیمائی بلخلطا گزارو فرمائی اللہ لیکن پہ حسین دمرا گرانو ذکا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمی ترمیزی خدیث تے الحسن منی و انا من الحسین حسان دے مانا دے عزت حسین نیما محدثین لکی چی دغیوہ توجیدادو چی حسین دیر پہ گرانو
حسین خوراک تا خیال ندائے دا مبارک مختہ قتل ہمیں وینا دا شونڈا کا کڑا ہو گرزے دا عبداللہ عبیداللہ ابن زیاد تزدکوائی چا شونڈے ناما نشا وچ جناب رسول اللہ چا شونڈا کا کڑا ہو لیدا دا پا مبارک لا سنا بندے دے حسین زنی سر اللہ اسلان دے کڑل آخلتا یا شونڈا نر دے کڑا نو دا پخپلا ربا صفاء فرمایا لا بدیغن بعد یہ چاپ فرمایا لا او دے خدای ظالمہ دا آغا شونڈ دی چی جناب رسول اللہ چاپ کڑے وی ماتا دا خطرہ رالا چی کدا شونڈے دے کاٹ کڑے چی دا سے نوی چی کربلا پا میدان بندے دے کانی باران نازل نشی آلال یہ کام لیکن دا شونڈے زن برداشت کاؤ ماں چی دے خرد حسین ساری کلم کو دا دیوین مبارکنا خل مبارکنا دا الفاجریش وال چشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ دے خرد حسین سار مبارکی اوچت کو عبیداللہ ابن زیاد کہ کلا او خستا دے حسین دے ماں دے خرد دے یزید نو طرف تیروان کو چی یزید تے اور رسو نو پا تخت بندے گزار کا ما شہورا واقعہ دو روات سر درمی چی یزیدہ سے وردہ ٹنڈے رو خستا او دا پدا شونڈا شیوالا چی پدا شونڈے دے کا انکار نوائے کڑاوے سو دا سے حال نوائے فوراً اگا عبیداللہ راغے پورا منڈا اکڑا سپینجی رسڑا عبداللہ راغے وہ یزید یہ دے تخنہ دا سے ہوئے چا پڑ مکے گزار کو اللہ اکبر نرائے او علام ویتوے چا خبردار ما عبیداللہ ابن زیاد دے دے نمانے کڑائے ہوں چا گورا شونڈے نا ودرے جا شونڈے تا اسم داغا شونڈا دو چی جناب رسول اللہ دیر پمینا سرا چاپ کڑے وا چی دا سے نوی چی کربلا پا میدان بندے دے کانی باران نازل نشی خرد حسین رضی اللہ عنہ ویچی یزید بندے اول دباو رو گئے بیا اویل چی دٹھا برے رو والے وچی آغا رو استلے و اگے کیمت دالیرانا خبرے وی تکری دی پار دیر ٹیم لگی جا دے برداشت ندی بیدا خرد حسین کاری محمد ویسے پا خاتم النبیین شے و انکا لالا خلق نظیم لندلی کی چکلا قیامت رید شی بیاو 302 کس 307 پیش کی چی دا یزید نمبر و راشی یزید تا وات کڑے اچھے دلیوی دلبار تا وہ حاضر شی طول دلبار و دیر جلال شیوی اللہ تعالیٰ و دیر پا غصاوی یزید و خڑسترگوی لوڑوی چے پا دغ دیشے ہوئے تاوی حسین و دا پریسار پا گیشنی ولاوی ہر کس چے پیش کیجی حدیث مبارک سے جی پا کم شکل شوائی پہ غیر شکل و پیش کیجی دیوین نا اٹول کا کاروی نخرد حسین تاو جبریل وی میں یشہد لکیا حسین گوادشتا چے دد قتل کڑے دغدشو اعلان ہوئی خرد فاطمت الزہرہ لخت جی گرے جناب رسول اسلام دے حسین و دے احسان مور مبارک رو بے لئی چکل آروشی نو حسین و چاپ کو وہ پڑ مخیو پا سویدہ والویجی وہ دسترگ مبارک نوے دے عشقل گاڑا رہو نشی بیاو سر اچت قوت وئی یا اللہ اے دے ماربا حسین دے مروہ پروانشتا خوارمان میں دادئی چے دے بے پرمان بندے لاڑ دے بے اجازت کے نو کڑے اے دے ماربا یزید خو خامہ کی جہنم تا والا راو خو اگی جہنم تا چنر جہنم دن آرہ و رضاو یا وارا پناہ واری چے دمرا سختی و دمرا گرمی چا انداز نوی خدایا دلبار اٹھول خاموش یزید اٹھول طریقی بیڑے ویپسیتا ہلا چے دلی چے دغدش ویلان وشی کاری محمد طویب سے فرمی چے جناب رسول اللہ چرا غلائی نوی کیس چرتا پیسہ لکے دیشی
نیو مناو اعلانو شی فرشتے ودریجی استقبال تا ودریجی چی جناب رسول اللہ را راوان دی یزید پا وجود بندے اتران دا گڑا شی پشیوے تریجی اٹھول وجودوے تریجی چی سرتاج الانبیاء رحمت للعالمین نظراو گوری چی لیر مبارک ہے پسویدہ پرتاوی خرات حسینو دا پریسر پگیشنی ولائیوی دیوین ناولو لوحانوی پدگی ٹیم شہد اخلاق تا گورا جناب رسول اللہ دا پیس مبارک ونسی اخپلا لیر مبارک توراشی چے دے مالور مبارک یو درخواست میں قبول فرمایا اے دے مالور مبارک یزید دے خدای دے پارا معاف فرمایا اے دے مالور یزید کا جہنم تلاشی تا تا ایس فائدہ نشتا او کا یزید دے معاف کا اللہ تعالیٰ خرد حسین تلو یہ مرتبہ نصیب فرمائی زکا اللہ تعالیٰ تفرمی چھے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ یا رسول اللہ تو تا میں بہترین اخلاق نصیب دی چھے آغا یزید چھے خرد ماویا سیبتاو جناب رسول اللہ فرمیل چھے نیرہ ڈیرر بندے گرانی خونر دے مرد رو ماتا دے وجود نماتا دیوین بویر درومی تاودا سے بچائی وی چھے مال مسیحانو قتل کری لیکن آغا یزید پا بارش ہو جناب رسول اللہ پلا لورتا وائی کہ یزید دے خدای دے پارا معاف فرمایا مود اسلام رنے مزید خبر ہے برداشت کوائی نشدی بیمورے دے واجنا چاہ دے کیم ہوئی دے حسین سارا خبر شریکی آدھے برداشت نہ برا دو اللہ رب العزت دا شدی بے حد مبارک و فرمی دا سے شودے دا ہمیشہ ارچا تا خدای نصیب کو دے خاندان دا ٹول پا دا شودے بندے دا تمرا خلق چی پدا سے شریک تی علماء کرام نتخانون ملمانا تمرا خلق تعاون و امداد کڑائی دائی نر و شد وڑی کستر چی پدا تقریب سے شریک شوی دی خدایا ٹول تا دا سے نیک شودے نصیب کا پروردگارہ دا نکاح پا خپل رضا سے تک قبول فرمایا سبب دے کمیابے و دے محبتی و فرمایا پدا پینزلہ سمسا دیشے چے دے دائیوا جذباوا چے ورو تیرا شوی دو ولیما تیرا دو دے بیاخ جلسہ مناو کولا دخکلی دے پرائیوا خوشحالی دے علماء و تکلیف برداشت کو خدایا دے دا صدقے خیریتین پخپل جناب سے قبول کا چے څومره کسونه دے سر ہمدردی کڑی شرکت یہ کڑی پروردگارا اغا تلوی اجرین نصیب کا پروردگار دغ دردمن واقع پا خاطر میش خودیر کمزیری دا سے غم و مصیبت نمیش پا امن و پا امان کا خپل رضا دی میش قبولا کا پروردگارا خپل رضا و نصیب کا میر دعا پا خپل جناب سے قبولے کا میش چے دغشتیک ندریمی مخلوصین تروی تے قبل اول ناڈاکو فرمایا تے خلیمہ و فرمایا وصلی اللہ تبارک و تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک و کرمک یا ارحم الراحمین.